ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون. دی آیت کی بیان نہیں ذکر کی دعا ادا امور دی چاہے دین تے نقصان نہ صحیح لیکن آئے نے جدا والی راوڑ ددیو دائے فامین کے فرق ہے. آگے تو امور دا زلال اور دے تو لکھی امور دا ازلال یو دی گمراہ کے دل لوبل دی خلق گمراہ کول پخپل ام کافر کے گئے اشترام کوئے دے تو گمراہی وہ سوئی پخپلم مگمراہ کے نو خلق مگمراہ کوئے کا ظاہر پر ادوسی یو تلویز دیول کتمان ددین من کول کئی ولی دا دی ایمان بالقرآن سر منافی خبری اول سر تلویز تا دو شری کا ندے کی بیا فرق دا ہے. تلبیس الحق بالباطل دا طریقہ دا گمراہ کولو دا خواصو خواصری معنی نمگڑی مولیان و طالبان دی مولیان سر دئی دا گمراہ کولو طریقہ سی تلبیس رسو راضی ہے. تلبیسو کے لئے نمگڑی مولائی غریب طالبی میرا منگ تو استاد ویزا سویلی ایو دا عوامو دا گمراہ کولو طریقہ ہے تا کتمان حق ہوئی امی سڑی تو خدستر آڑو مسئلہ نہ کیا کہ تپوس کی دیوی چپ سے باریکاتو کے گوتے مو پاک کتمان کی. لا تلبسوا الحق بالباطل دا لبس نماخوذ دے لبس ومان دا خلط و دا گڑوڑ کولو اگر یہ لبس تے لبس ہوئی جامعہ غسل ہوتا درائن نہیں ماخوذ بلکہ لبس مانے گڑوڑ کول. حق ہوئے لکھی ہر غصیص سے چی بدلیل شریع سر ثابتی دلیل شریع موجودی شرائع جائز دے وقتانا جائز دے حلال لے کا حرام نے پاقیدہ کی گبا مال کی رٹون تا حق ہوئی باطل درے مقابل لے باطل منوے لدائے مادہ قرآن کے اتمانی سر راضی باطل کلوی سوا پروا دے دل کل باطل ویل کی حرام و طریقہ ہوتا کل باطل ویل کی عبسکار تا کل باطل وی اثر محو کی دل ہوتا دارنگی باطل ہر معبود باطل تمئی دارنگی باطل وی شبہات باطلہ ہوتا دارنگی باطل لازی مقابل دا حق سمان شوار عقیدہ عمل چی پشر سر ثابت نہیں کم عقیدی عمل دا پارا چی دلیل شرعی نہیں رائے تا باطل وی. مفسرین دے مقام کے خاص خاص مصداقات نکلی اگر چی تخصیص تاجد بھی شاہ مثال پیش کرے اگر یہ حق نہ مراسد رشتہ اور باطل نہ مرادی درو مگر وڑ گوایا حق مانے رشتہ پر درو بل مانے کرے حق وی لکی اسلام تا و باطل وی دین یہودیت و نصرانیت تا اسلام مگر وڑ گوایا پر یہودیت و نصرانیت دریم حق دا اللہ کتاب تا و باطل دا تغییر تا مگر وڑ گوایا حق سے اللہ کتاب دے بالباطل بباطل و تعویلنو دار یہی حق وی تورات تا و باطل وی تبدیل دا صفت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دارنگے حق وی باسط دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا اور باطل مانے داغی سر زان نا قید لگول چھ دے ٹک دا نبی دے خزم دا پارا ننے دے دامیانو نبی دے دے تھا ٹول باطل قیدو نوئی باپ آل باطل کے یا خبوانا دا معادا لبس اختلاط دا پار دین پسلہ کے ماں غواری مگر وڑ کوئے حق دا باطل سران یو مانا داشتو مگر وڑ کوئے حق دا باطل سران دائیں ویڈیر طریقی دی اول طریقہ دا منزل آیاتو نہیں
رائے پمینس کے پاخر کے اور سرا دزان نسٹے کے ولی کی خلق و تخیال اور کی شدہ قرآن دیا دری مثال ما دے امت کی ذکر کری کافی کلینی دا شیو معتبر کتاب دا سرے لے کر بخاری زمون چرے یعقوب کلینی نکلے پائے کہ دری مرضون خم عالمی شدہ کم مرتبے والا خلق ایسے خودی تقیہ کی جمون قرآن مان پائے کہ آیت نکلے فبدل الذین ظلموا آل محمد حقا قولا آیت دا ہے بدل کر ظالمان خلق کو سی بدل کر حق دا آل دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مراد تنا ابو بکر عمر کہ فاطمہ لے حق ورنہ کر دایت رضان نہ لگو لے بلایت کی بے سمشترو بیان حسما یکرو بمانز اللہ فی علین دا علی مبارک جل سے نازل کری ناغدی برباد کر فصل الخطاب دنی کتاب دے اے کلی کری اذا قیل لهم آمنوا بما انزل الله في علي توصل لگولی دیر مثالوں نے اشتاد آئی تفسیر قومی اور توئی فصل الخطاب دیکھ دیر مثالوں نے داریں عبارتوں نے مرزا غلام احمد پر کتابوں کے مشتاہ آیت راوالی نمگڑے سو سرخ پلو لگے تلبیس پخل کو راوالی بل طریقہ تلویز دئی سے تبدیل دیو کلمے پہ بل کلمہ یو بل تنزیب پہ تلفظ کے دام دریش یو کتابوں کی ڈیر دی قرآن کی ویلی جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس نائسوئی جعلناکم ائمتا وسطا امتا ائمتا ویلی ادیتا نگولی جو وسطا صفت ائمتا بیانی کیا خود جمع بدلے لکلی ولتکم منکم امتن امتن کی ولتکم منکم ائمتن ایمان ثابتی اخرجت للناس قرآن وی کنتم خیر امت ندی وی کنتم خیر ائمت دا سے متشاکل الفاظ بدلی گور بخاری کی یو خاص خبر اور ہے حدیث د نزول د عیسیٰ علیہ السلام امام بخاری تقریباً درے کرت راوڑے کتاب کے مارا نقل کری دے حدیث د نزول عیسیٰ لسکم سل خدا بخاری روایت چرے نپائی کی عیسیٰ علیہ السلام مراکوسی نابس گئی عام دارے چی جزیہ و ختم کی جزیہ و سنگا ختم کی مانس کافر با یا ایمان روڑی یا با قتل کی جزیہ خوئی دے چی کافر دیو ٹکس ورکی نا دابا نہیں بیا ام الاسلام ام السیف ویضع الجزیتا انتدامان لیکن بخاری پیو مقام کے احادیث دا سرے یضع الحربتا یضع الحربتا ختم بکی جنگ لرا جنگ بختم کی انتر چر بخاری شارحین گورے دے طرف تے توجہ نہ کرے ظاہر بطن پہ کمزان راہ ہے اگر شرائع تعویل کے ریشی جنگ بختم شی زمانہ کافران و قتل کی نماز جنگ والا ختم شکا لیکن اصل خبر روایت کے حربتن نے جزیہ دیکھا دا شرط سوک لگی دلی شاید اور پرے کی تحریف کرنے جزیتن کی دی جم نے لانے ٹکے لڑکڑے شے پادشوا دزی نے ٹکے لڑکڑے نو رے پادشوا یتن کی دی نے یو ٹکے لڑکڑے نو حربتن تی جوڑ شکا دیو جن مرزا غلام احمد قادیانی دا پخپت دلیل کی لکلے چاہا عیسیٰ خزیمہ اللہ را لے گلیم دی لپارا چی جنگ ختم کا جہاد منسوخ کا اور دا حدیث بدلیل کے پیش کرے چی بخاری حدیث سے یضع الحربتا
ادی تمام محدثین نے اور شیخ الحدیثان نے اور توجہ نہ دے دا وایسا تحریف کرے تلبیس چاہیے جزیت الناہر بتن جو کرے قابل تلبیس طریقہ صدا آگے تو ہی تعویلات باطلہ شبہات باطلہ داو بری امت کی بیا ڈیر زیاد دی مشرکان شر آیتنا عامدی پرد شرک بانے مطلقاً ندی تعویل کی بوتان مان دا بوتان پورے خاص دی پخلقوں میں اشتبار آگا آیتنا عامدی پباد یہودیان کم شامل نہیں ندی خاص کی بے یہودیان پورے ندارنگی جہمیہ بعض اشارہ ماتوریدیہ صفات اللہ تعالیٰ نے نہ تعویل باطل کہیں استواء عرش نشتا ہوئی بادشاہی مراد دی ید وجہ ساقی نشتا بلکہ قدرتنا علمون مراد دی نہ یہ تلبیس کرے گا ندارنگی مثال دار حدیث دے اس بات درف الیدین حدیث چرے عام علماء سکے سیتیو بخاصر سالہ لکلے چاہ حدیث متواتر دے علماء دیوبند ہوئی شرا حدیث متواتر دے شان اور شاہ کشمیری لیکن بائے کے بعد خلق تعویل کئی چرف الدین مراد دان جو غگون تلاس پورتا انہا دا زین اللہ صدر کول زنگون اللہ سیخین مسلرے کا دا معنی شاہ کرے دید تعویلات باطلہ ہوئی دارنگی تلبیس چرے بشبات باطلہ سراخڑے زیاد دے دعام آیتون تخصیص کئی ولی سبب نزول کی دار آگلی دی پایا تو حدیث بانے عمل دپارا بانے جوڑا کی شدہ منسوخ دے اور فلدین بانے عمل ولی نے کہ حدیث شدہ منسوخ دے یو پکی مسترب پیدا شویر پخبل مسترب دے ناغو اذا حدیث مسترب دی تب مسترب ہوا ہے دا قول ددن مخ ایچا نہ کرے دا دی زمانی ذریعہ علامہ ہے وہ یہ مسترب دی جی کل بازو کی یو زیارفہ بازو کی دو زیارفہ بازو کی دری زیارفہ وہ او دسم بیام کا وہ او دس یو زیراجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو کرتا ابا شولی بل روایت کرائی دو کرتے شولی بل کرائی دری کرتے شولی مسترب ہے کہاں زب بیودس اگر بیودس ہوا ہے دا زان نے علامہ جو کری تب مسترب کی جنے مسترب خواہے تھی چامل پہ نہیں شکے رہے کہاں تو چدری کرت طرف لے دینو کیا سلور کرت نا دو پکی داخل شو لکن یوم پکی داخل شو دا علامہ گان جو چیز دے دور دا ٹول ملبسین دی دا حق بالباطل دی نور تو تلویس میں کہے پخپل ہے کئی نمولیان طالبان واڑو واڑو آپ بڑے تلبیس کی وائے چیز چھو پلان کی مولی سے ہم تدا مانا کرو لا تلبس الحق بالباطل حق پا باطل سرا پا خلق بانے مگر وڑکا ہے قرآن کے مگر وڑکا ہے لا تلبس دا مانا پا خلق بانے مگر وڑکا ہے شبہات باطلہ تعویلات باطلہ غلط تعویلون سرا دین میں جوڑا ہے نبل سرے و تکتم الحق دیکھ اللہ داخل لا تکتم الحق دا طریقہ دا گمراہ ہے دا عوام و خلقو لا پرے کے ولی نے ذکر کرے دا مخ کے لا دلان دے داخل لے اور ذکر نہ کچھ تلبیس مستلزم دپار کتمان دے کن مستلزم سی متضمن دادائے پا زمن کے داخل شن اللہ پا کسی کے جدا ہونے مپٹوئے تاسو حق لرام کتمان دا حق مطلقاً و مستقلاً من و حرام لیکن اکثر پیدا کردہ دا تلبیس پا طریقہ داغے دلان دے داخل کرو حق دے کہ بیا عام خبر دا
مخی دیر شد لا تکتم الحق اغایتون چی ببار در رسالت داخلی نبی کی لی اور آیت صفاتو کی لی تورات انجیل کی دارنگ زمون پا دین کے حق مسائل دی پا قرآن و حدیث کے دا مپٹو لا تکتموها آیت راشی بائے کہ بدیر دینا پٹ کی حدیث راشی ناغا بیان بیانے دا پا کپری دا خواہ پسیبل وایا کتمان دا حق ہوگی وانتم تعلمون و حالار چتاسو پوئے گئے دیکھ بیا مفولے نے ذکر کرے یا نس یا منسیار ہے انتم تعلمون من انتم اہل علم تاسو علم والا خلق ولی تلبیس و کتمان خوامیان نشی کولے خو مولا یہ کئی کر یا داعش دنی مفول اضف دے انتم تعلمون الحق پتا سے آل کی تاسو حق پیجن ہے و حال دارے چی کتمان کوئے اور تلبیس سکھائے پدی قید کی بیا فائدہ دارا کل یو سڑی نہ حق خبر پادشی ولی دوجی دا اجتہادی غلطین مجتہد دیکھنا مجتہد غریب خطاش بل حدیث و تنور رسیدلے یا حدیث و ترسر آڈو رسیدلے نے نداغن حق پٹ پادشی دے حق خلق و تنہ بیان کرے خود دے دل تکنن مراد ولی دلتا کوئی حق پٹول پدا سے آل کی چتا حق پی جنی غریب خو حق نہ پی جندلن زکہ دن پٹ پادشاہ نہ پدے کی گناہگار نہ دے ائمہ دین چرے گناہگار نہ دی شیخ الاسلام رحم اللہ کتاب لکھلے رفع الملام عن الائمۃ الاعلام ملامتیاں نشترے پہ امامان باندھی دیو جناغ انسان چاہی امامان تکنزل کی بدرد وئی ددا عاقبت اکثر خرابی گیا ادام کے شپلان کے اہل حدیث سے امامان تکنزل کی لال خودیہ سے پراپیگنڈا کی کنزل دیدی تو اس دائی تقلید مکھائے تقلید خاص سن دیوئی کنزل ہوتا اکڑا او ککڑی او سڑی ناغا اہل حدیث نے کم حدیث کی رائے لیسی امامان تکنزل کا ولی امامانو بانے ملامتیاز کا نشتہ چاہیے زان نہ زماری لڑ کرے نا اگی ویلی اذا صح الحدیث فهو مذهبی کل حدیث صحیح تا اس معلوم شیدا زمان مذہب دے گا دا معنی دا حدیث نہ دا قول نہ کہ زمان ہر یو قول کے صحیح حدیث تھے دا معنی غلط ہے نہ ٹھیک دا یو صحیح حدیث بماتنی ران سیدلی ماں بخبر کڑی تاو سا صحیح حدیث رور سے بس زمان مذہب و گرزا ہے زمان مخنے قول پریگ دے بولے بل قول دلی بلی بانے دلیل لے چکل زمان قول تاسوئی نے بے دلیل نہ پتیوالے و غرزا ہے تو امامان نے تقریباً داسی کلمات نقل لی پائی غریبان بانے سے ملامتیا خنشتا پا خلق و ملامتیا چاہیے ورتوئی منہ پسی مناز ہے زمون تقلید مکو ہے دیوئی کتا ارسنگ ہے خمون در پسی درزو غریب بولے تنگ ہے وہی ماں پسی مناز ہے تو دردم در پسی السلام علیکم ولی یو کتاب کی شرط دانشتا یو امام ویلی سے زمان تقلید کا ہے دیو جن دیوئی منگ دپلان کی امام پا مذہب یو مذہب سمانا دا قول دار ایش صحیح حدیث واخلے دا قول اشتا دا قول دار ایش زمان تقلید مکوئے تو دا قول نے خلاف لگے تو ایزی تقلید کو دا تردد دے بڑے بات کی نپائی بانے منا متیا نشتا دائی ادب و احترام پکار دے اور مجتہدین بھی مجتہد ہوئی آج کم حدیث بخاری روڑی کدے خطاشیم یو ثواب حقی کا اچھی مصیبی ندائے دو ثواب دو اجر خزان لخپل زان لغم پکار دے چتم علم حاصل کا اور تو قرآن و حدیث عزت کا نبائے بن عملو کا
دانے چې بس آئی کړي موږ له پوره دی موږ تاجت نشته. او عالم سره بیا په کومه طریقه هغه تقلید کوي، هغه سره کتابونه نشتا، د دواړو جهاتو شته کنه. د یوازې د حنفي کتاب ګوري نو شافعي ولې نه ګوري، بل مذهب ولې نه ګوري، چا بل شرح یې کړي. د بخاری بس یو شرح ګوري د حنفیت، نور شرم ډیر شي شته کنه. واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة وارکعوا مع الراکعین. آیت کے اس نور درې عوامل ذکر کړل. ربط مخ سردار مخ کی دعوت ایمان ته ایمان راوړې اور ایمان حفاظت تو کہے غره دا سمال مکو چې ایمان دروانه خرابی سلو اعمال ذکر کړل. اس ترغیب ورکی اننے کو اعمال ہوتا د اصلاح دپارا د استقامت دپارا پر دین باندې استقامت پکار رہے لکوالے پکار رہے د استقامت دپارا اصول درې اصول پیش کئی. اول دی آیت کی اس نور اصول شتا یو سلسلے اقامت الصلاۃ دموس پابندی دائیں تحقیق مخ یقیمون الصلاۃ کی تیر شو اموس پابندی اشارہ شو دین تولے پابند ہے تو من قام فقد قام الدین. دا دلیلو پرے بانے شیدائی بنی اسرائیلو کیم منزو بنی اسرائیلو کیم زکاتو خبر ہو تو قرآن بیا واپس کئی چکر استاسو دین کی داشتا دا دین دمانز پورا پابندیوں کے دویم سرے وآتو الزکاة دیتو لکی مالی عبادت خصوصی دیل ذکر کئی چاہے مولیانو دا یہودیانو پر ایک ڈیر تحریف کرو زکات بے پخبلنو اور قومیانو تبے وحرکے زکات ہاں اللہ ذکر دی عام مخاطب کئی آتو دے ایتان ماخوذ دے دا صیغہ قرآن کریم کے پور کولو دا معلوموں کے مستعمال دا نور امور محسوسوں کے مستعمال دا امور معقولوں کے مستعمال دا امور منزلوں کے مستعمال دا معلوم پال کدا مقام سے نور امور محسوسہ سورہ اعراف کی راضی امور معقولہ منزل سدی واحد آئے مبارک ایتا لفظ راغل ہے نہ معلوم شدہ ایتا پا معلوم پر خاص نہ دے دے نقطہ کی رد دے پا منکرین حدیث پر ویزیان ولی ایوی وما آتاکم رسولہ فخذوہم اگر آتان مرادانی شراب و سنت پسیزے اور حدیث پسیزے نہ ما آتاکم کم معلوم چتا صلح رسول درکی دمال غنیمتنا یا دمال فین داخل ہے مراد بیدار ہے نہ تحریف کی اور دلیل سے پیش کی چی آتا ایتا چرے دا امور محسوسوں کے استعمالی گی نا وہ تب قرآن سے بولے گی امور منزلہ ماڑے رایتوں نے تو ذکر کری چپائے کے لفظ ایتا راغل ایتا امور منزلہ تشامل ہاں دے کہ مال تشامل داریں دا صیغہ پر تملیک بڑے خاص نہ دا احناف دا قید لگولے چاہ تو زکات دا مانا ہے زکات ور کہ مانے غیر مالک کو گردوئے بلکہ وہی پہ باحت کے منائی ایتا استعمال لے یوزے کی تملیک نہیں تا یوشے چاہتا مباح کڑی اباحت کیا ایسی تملیک پکی نہیں نو داغیر پارم ایتا لفظ استعمال شیر ایوصل وہ آیت کی مرازی اقام الصلاۃ وآت المال حبی ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب دا امور دی غیر زکات نہ دی کی تملیک شرط نہ اور حال دار چ آتا ہے
نو فقہ حنفی کی راہ تخصیص کول بے دلیل ہے، چاہیے پر زکات کے بعد تملیغ کے خامخواہ نو بیا رفتہ رفتہ ہیلی جوڑی کی تعریف تو یا پیسے والا قبول کا بے منگرا کتاو پہ ڈوڑے در تو الگ ہیلے سے لگا تملیغ دپارا شرطیت دپارا سے دلیل ہونی شتا سرا قرآن کلفی ذکر کرے وہ فی سبیل اللہ التاڑ لامشتا دینا دے مدارس وغیرہ تو فی سبیل اللہ ہوئی وہ فی سبیل اللہ کی تملیغ دسراڑ شرط نہ ہے ورکعوا مع الراکعین زکات لغت داروے کی پاکوالی تو ہوئی اور پزال سر چیزی زال ذبح کول تو ہوئی پاکوال ظاہری و باطنی دوڑ باندھے لفظ زکات اطلاق شے لغوی معنی کی سورہ کہف کی یوتیا سورہ مریم دیالس کے مستعمل ہے غلامن زکیہ ادین ماخوذ زکات طریقے قرآن کریم نمگ لس ذکر کڑی خب تفصیل سرا درما مرد بد باب کے ورکعوا مع الراکعین مادد رکو قرآن کریم دیالس کرت ذکر کڑے اور بائے کہ وہ وجوہ دی یو امر دے پر رکو بانے مومنان ہوتا کم دمانظر رکو شرا سورہ حج کے وہ یا بل عام دا صفت دا مومنان عام ذکر کرے مومن اللہ ترکو گئی درم امر دے مریم علیہ السلام تا چتم رکو کا سلام صفت دا صحابہ کراموں سے الراکعون رکعن سجدا سورہ فتح کی پنجم صفت دا داؤد علیہ السلام چاپ رکو پریوت شپگم تعلق دا رکو کو ان کو دا بیت اللہ سرا دا اللہ کور دا پاک کے طہرا بیت یا آئے کہ دے للراکعین وہ منکار دا مشرکان دا رکونا اذا قیل عمر کرو لا یرکعون اور رکو لغت کی ہوئی سر اور ملا کا گول پائے کہ معنی دا خطوالی راجی کہ نخط کیدل کی انقیاد مراد دے دا اللہ دا حکم تابداری کول زکات سے خط کیدل نہیں مراد اسی تیو شیرائے اور سرخ کتا کی دی دا رکو نہیں لکی بلکہ بنیت دا انقیاد دا حکم دا اللہ ذکر شریعت کے صلاح کے رکو سے دوئی سر عملہ برابر کو زوال پنیت دا عبادت دے دولی کی روکو اس دے مقام کی یو تفسیر دار ہے مراد دا رکونا خاص رکو دا جز دا مانزا نو کما کہ اقیم الصلاة ذکر دے نو دے دولی کی تخصیص بارت آمی منس پورا کوئے نو رکو پکی کوئے تخصیص والے کو ردو پا یہودیانو مشرکانو باندے پا یہودیانو کے کتابیانو کے در رکو حکم شتا لکا مریم تاو لیکن ای پری خودلی وا مشرکان مکہ با رکو سجدہ بدا گنالا چی موسیٰ نشو کتا کولے دا قول چی پا یہودیانو پر بائی کے رکو نوانو دا آیت اور تذکرین دا قول ضعیف دے رکو دائی پا امت کیوں لیکن ای پری خودلی وا خدویم قولدار جل در رکو نمراد دے منز ذکر دا جز مراد کے کل اقیم الصلاة کو یوزلوی چی منز تاسو برابر کوئے لیکن او سوی د نور خلق سره کوي ورکعوا مع الراکعين رکوع کوي معنی منس کوي سره د نور منس کوونکو نام سر کا تقوی اللہ ته انقیاد کوي سره د نور مرګونو نام نو دین بیا علماء لیکي مع پدې کې مخکمه معنی کړي معیت دې کې سره شرکت فی العمل والزمان والمکان دا چشیر مراد ته جماعت جوړ شو منز د جماعت کوي منز کوي په جماعت سره ځکه نبی صلی الله علیه وسلم نه منز بغیر جماعت نه نقل نشته د دې پوره اهتمام وکړ قرطبی د ابن عبد البر نه نقل کړي منز په جماعت سره فرض کفایي دی سو کوئی دا فرض عین دی مختلف اقوال دي لیکن اور بلا معنی دا مع
معیت سر اشتراک و مشابہت توئی مشابہ شے اسرا پر صفت رکوع کی نمازوں دے انقیاد کی نو دغه کی بیا راکعین سوق ورکعو کی خطاب بنی اسرائیل ہوتا نو راکعین بھی صحابہ کرام ماندا دا رکوع کوئے انقیاد کوئے داغی سرا ماندائی پشان د صحابہ غن تکی منس کوئے د صحابہ پشان تے رکوع و سجدے کوئے د صحابہ پشان تے انقیاد تابعداری کوئے دای سره مرګري شیخ دا تحریف دې څوک ددوي ورکو مارا کی معنی د جماعت سره یو ځای شي جماعت بیا ذکر کی اشاعت سره یو ځای شي نو تحریف کې راکین خو صحابه یې وای ورکو مارا کین د دې سره یو ځای شي د دې په شانته عمل کوي چای سره یې موږ کړه روکو یې کړی دغه تقید بڑے مقام کے مقصد ہو لکہ صلو کما رأیتمونی اصلی پدی سر دین قوام راضی دارنگ تامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب فلا تعقلون دی آیت عنوان فاصل کی زجر دے بترک العمل لیکن بیا ہم ذکر کی یودا سے شے چاہے داخل کی نہیں ہوئی لا تنسون انفسکم داولی نہیں ذکر کی دپار استقامت دین استقامت برائی کلچی لا تنسون انفسکم من عملو کے من زان ٹک کے ربط بیامخ کی آیت سردار یہود علماء دعوی کولا دا ترشی و عامر نوائی خو منگا منلی لگا منتصر دعوت راکے منگا تقریون کے نو حاصل جواب دارے دا سے اگر چتا سو منلی خو عمل پہ نکوائے گا کتابیانو کھڑے علماء راسو چھٹک دا خبر منلی خو عمل پہ نکا ذکر اللہ زجرو کی بترک العمل مفسرین ملکی چو علماء یہود ای گدا سیو چې خپل خپلوانو دوستانو تبوي چې لړشه بدی رسول ایمان راوړي دا حق دی بالکل دغه دین باندې کلک شه او په خپل بیان نه مانو بیا الله ځکه ایت په باندې زجر ور کوي اتامرون الناس بالبر آیات سو امر کوي خلقو ته امر ہر دے کی صیغہ امر نہیں مراد حکم کے معنی سو لیکن سڑے شاعت دعوت کی تبلیغ کی تھی تو امر وہی کہنا حکم کو تاسقل کو دنے کو کارونو اور یہ روایت تاسخبت زانون دا عملنا دا حمزہ دے استفہام زجری دپار دے پکی بیا استفہام تقریری ہے آیت تاسو دا کار کوئے نو کوئے کنا ولی کوئے دا مطلب دا دے بیا مقام دا حمزہ چلے دا اصل کے تنسون ہے امر بالبر ناروا کار نہیں خدا تنسون ناروا ہے لیکن حمزہ پا صدر دا کلام کی ذکر کی ذکر اول تامرون سراوڑ الناس نے مراد دی عوام خلق عام خلق تا آیا تاسو حکم کوئے بیانم کوئے بالبر دنے کہے بر ویلی کی اصل کی الوسعت فی الخیر و خیر کی بالکل وسعت لیکن بر ویلی کی لوے صحرا تک دا لفظ ہر طاعت تا ہر عبادت تا ہر عملی شرعی شامل لے منذ و زکات دے ٹول شامل اور قرآن کریم کی رائے تفسیر بیا خاص کرے سورہ بقرہ کی اوصل وہ یا کے براشی لیس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب لكن البر لس امور ذکر کری دبر دا سری اوصل نہ ہاتیا کے ذکر کرے لكن البر من اتقى سورہ العمران کی میوز ذکر کرے دونوی کی لن تنالوا البر حتى تنفقوا
نو بیر ویل کی وسعت د نیکانو د ټولو نه د نیکه ټولو کارون دا شامل دی. تاسو بل ته مانځه وای او په خپل نه کوي، د زکات وای، د رکوع وای په خپل نه کوي، اتباع د رسول ورته وای او په خپل نه کوي. دې توي تنسون انفسکم. نسیان نسین یہ قرآن کریم کی پن سرویخ کرتا ہوں. نسیان پاسل لغت کی ہوئی ہیراول ہوتا، مقابل د حفظ و ذکر راضی. دیو جنا اللہ تعالیٰ ددائی صفت نہ پاک ہے، ولید اللہ پر صفت گرائی ولا ینسا ما کان ربک نسیا. سورہ مریم ہوتا ہے پان نسیان ناراضی. بائی سلور آیتون قرآن کریم کی اشتہ بائے کے در نسیان نسبت اللہ تکڑے سن ناراضی. فنسیہم سورہ اعراف کی، سورہ توبہ یاسیہ، سورہ بقرہ کے. ادم جواب بکو چاد نسیان مرادی نفس پرے خودل، لفظ نسیان مشاکلتن صرف ذکر کرے. نو دارنگے دا بندگان پر صفت کے پر دو مانو سر راضی. دا بند صفت کی کل نسیان پر خپل معنی سر راشی بے اختیارا یہ ریدل. سورہ کاف کے رائے وَاسْكُرْ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتَ یرشدنا. نورم سورہ یوسف تو وغیرہ کی راضی. اگر گناہ نہ دے پار امت کے گناہ نہ دے. فنسی ولم نجد له عزما. دویم نسیان پمانه د قصدن پر خودل راضی ادا گناہ دے. دا ہدی روایتون کی ذکر نے نس اللہ دے خلق اللہ یر کڑے سما پر خودل دمرے پر خودلی چ نس منسیاو گردی. انفسکم جمع نفسا، نفوسم جمع راضی، انفسم راضی. قرآن کریم کے ذریعے دولس میں ساقات مونگ نکلی گیا. کل وطن تو ہوئی، کل جنس تو ہوئی، کل سات ہوئی. دیدے کیا کا سوال ہو کہ نفس د سڑی نہ خو یری جن دا سنگ یری گی چې تن سونا خصکم تاسو یې را خپل ځانونه ځان تی نه یری دا څنګه ځان دی دیتا حبن نقوی ځانم نه پیژندخه نہ دیدے کہ تن سونا مراد تترکونا او دویمانه مراد آیا پرېږدې تاسو خپل ځانونه د عمل کول نه پدای بیربان نه نور توای او خپل په عمل نه کوي. محل د حمزه تنسانش نامر سره او خکار دی، خو لیکن په خپل عمل کول دا پکاري. ولی علماوی دا سم جوړېږي په شان ته مومباته په شان ته شراب شي په خپل سوځي او بل رڼا ور کوي. دا سمولا به عمله په خپل سوځي بل رڼا ور کوي. وتنسون انفسکم ومویل دا پری کی بعضی کتابیان چاہیے ہمارے سخ بالکل منکر و مخالف. وانتم تتلون الکتاب دا جملہ دا مزید قباحت دا پار اور حادار اس دا صلی اللہ کتاب دیکھ سوالو سے دا خبرہ ستاسو کتاب والے ہے دا خطام رون ناس کے معلوم ہے تاسو امر کوي خلقو ته نه کوي ولی عالمان یې کړه نو دوباره ولی وی چې انتم تدون الکتاب. جواب دار چې هغه کې عام علم ته اشاره وا او دې کې خاص علم ته اشاره ده. ذکر تتلون الکتاب نو مراد سره تتلون فی الکتاب قباحت هذا دا کم کار شکایت د دې قباحت تاسو په کتاب کې لولے تاسو په تورات کتاب کې قباحت درې خبرې کوم خبره معنی ترک العمل په تورات کې په ترک العمل باندې ډېر زورنی او ډېر آیتونه دي پرد کې اغل لولے او به هم تاسو پای عمل نه کوي. ذکر او ته اشاره وکړه وان تم تدون الکتاب
اور بلدے دا تصریح بمال مزم نوی دا پار دا مزید تقبیح امر کوئے تاسو خلق تدنے کہ اوزانم یہ روای اوزانم پریخرے ولی حال داری سے تاسو خپوئے کتاب لو لے نو پخپلے اسڑے کتاب لولی ہر وقت کے وہ یادی کی چھپدے عمل پکار دے اور پدے اور بیام نہ کئی افلا تعقلون دام دمخ کی پشانتی زجر دے لیکن تاکید و مبالغہ پر زجر کی ارگل انسان بل سڑی د خیر خی اور پخبل پائے عمل نہ کہیں دے تناقض میں لکھی کنا منطقان و تناقض مستدیمی نشوالی لا قلرا دکم سڑی پا کلام کی سے تناقضی ناغلے ونے ذکر آپ بے عقلی کنا فلا تعقلون معذر عقل پا لغت کے دلالت کی پا منع بانے عین قاف لام ویلی کی منع تا دوخ گوڑے تا چکم رسائی شئی تا اقال ہوئی ولی منکڑی چونا تختی عقل کل دا علم پا معنی بانے استعمالی کی ذکر عقل اصل کی سبب دے پار دے علم اور دا فعل چرے عقل یعقلو دلالت کی پچھلول دا عقل بانے چھلول دا عقل اگر چلا فلا تعقلون بعض معنی کریا فلا عقل لکم مفعول نہ حذف اگی وہی مفعول حذف دے نہ صح دار چلتا مفعول حذف دے رو باسا افلا تعقلون تاسو عقل نہ چلاوے پسی شبانے پدے خبر ہے کہ شدا قبیح کار دے ترک دا عمل چرے قبیح کار دے تو ذریعہ پا قباحت بانے نہ پوئے گے افلا تعقلون قبح صنیعکم قبح عملکم آیا تاسو عقل نہ چلائے من نہ پوئے گئے پا قباحت دے کار بانے آیا دا مانا شجا آیا تاسو بے عقل ہے تاسو عقل نشتا درم توجید آلی شجا عقل دلتا پمانا دا علمی مفولی پڑھ دے دا مخ تراجی دے آیا تاسو نہ پوئے گئے پا قباحت دے عمل علم دانے لرے ادی کی مزید زجر و زورنا ولی اشارہ دے کدا جدا سے خلق بے عقل دی ددی نے بالکل عقل سلب کا قرآن کریم اکثر ذہنوں کے دا مشرکین نا عقل سلب کرے ولی عقل نہ مراد ہاں عقل دے چپائے سرد دے شریعت آغش پہ شریعت کے استعمال کی منشید منہیات شرعیہ ہونا نکل چی کافر سڑے دان کی اوپر تو لگے عقل پکی نشتا دک سشے دک استفسار دے کانوا مستبصرین اللہ لکھی د کافران مبارک ہوئی شکانوا مستبصرین سورہ عنکبوت کی وہ خیار ہو اگے تو وہ خیار ہوئی سائنسدانان عقل والا خونو عقل خواہش د شرع مطابق رائش نداریں گے بل قرآن سورہ روم کے یعلمون ظاہر من الحیات الدنیا دی پر سرسری قانون دا دنیا بانے خب ہوئے گی لیکن پر دین بانے نہ پوئے گی ذکر بدی کی عقل نشتا اور اسی استفسار و خیارتیاشتا واستعینوا بالصبر والصلاة وانها لکبیرۃ الا علی الخاشعین دام عطب دے پا مخکنی و عامر و نواہیو باندے اقیموا الصلاة والزکاة واستعینوا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی یا بنی اسرائیل استعینوا پائے بناتف ربط اس باقبل سردار ہے یہودیان و دو صلاة و زکاة وغیرہ ترشی احکام و اقرار خو کاؤ اویل شراب بیر دے دانے کارو ندی نور خلق تو میں بیان اول پخپل پہ عمل نہ کو ولی نہ کو پخپل عمل نہ کو زمگا سرداری خرابی زمگا مدن خرابی عوام بنانا مخالف شی دا مصیبتنا من راشی مصیبتنا دی بڑے باپ کی یری دل دا مصیبتنا دنیاویونا اللہ تعالی علاج کی واستعینوا
علاج خی ورتا واستعینوا بالصبر والصلاة مراسل دغه مامورات مخکنی او دا منہیات پدې باندې عمل کوئ څنګه عمل وکوي امداد حاصل کې په صبر کولو سره دا عمل نه معنی پدې کې سره لذت نفسانی خواہشات نفسانی صبر کا معنی ځان د لذتون نه بچ کنا مال او جاه مشری مواړه د دوی کی صبر پدې باندې ځان کلک کې په دین باندې استعانت سے طلب العون طلب د مدد د بالصبر والصلاة نہ مراد عمل الصبر والصلاة دعا پر مقام کے مراد نہ دامان نہ شي مدد غواړي معنی دعا غواړي په وسیله صبر او مانځو بعض تداوی لیکن قول مناسب نہ ہے اگر کو وسیلہ په مانځو په صبر سره جائز ده نیک اعمال دي خودت مراد نه دي دلته مراد داري چې عمل د صبر او د صلات کوي په دې سره واستاس په خپل دین باندې کلک شي د مصیبتونو مقابله په دې طریقه باندې کی اون پری باندې حاصل کې په مقابله د مصیبتونو کې صبر علی المصائب دار کے حق مسئلہ کار کوي پائے گا مصیبت راځي صبر بکے او صلات بکے دغه استعانت مراد ده مراد نه دعا نه چې الله نه مدد غواړي په وسیله مراد دې کدار ځان کلک کې پر دین په صبر کولو په منس کولو صبر ماده سواد بیری قران کریم کې درې د پاسو سل کرت راغلي ماده او پای کې دو قسم یو قسم نے صبر مذموم پناکار کار باندې پناکار حالت باندې صبر کول او قران کریم کی 15 آیتونو کی ذکر دیں فاغ فسبیل د تحکم او د توہین سره دے فما اصبرهم علی النار دی صبر کرے په ور باندې د دوی تحکم او تذلل دویم قسم دے صبر محمود دو کم سل آیتونو کی صبر محمود دے اصل اور قسم قرآن کریم کے اول صبر دے پر مصیبتونو کے اختیاری لکه صبر دے ابراہیم علیہ السلام پر اور باندې یا غیر اختیاری لکه صبر دے یعقوب علیہ السلام پر کېدلو د زوی باندې صبر پر مصیبتونو دویم صبر دے پر طاعات و عبادات و دای پر مشکلات باندې پار طاعت عبادت کی تکلیف راځي کنه نو صبر معنی دا پائے باندې پوخ پاد کېدل سره د مشقت نه صبر او کبطاعت باندې معنی کلک پالش پتوات دریم صبر دے من کېدل دي د ګناهونو نه دا صبر کې معنی د معنی مرادي سلام صبر دے ځان من کول دي د لذات دنیاویونه هغه لذات چا سبب د حصول د لذات اخروی اور دنیوی لذتونه پریدا ته پارش آخرت لذتونه حاصل کې دیجے کہ دا صبر چرے دے سلور قسمت شامل لے ابن کثیر و خازن لکلی اسیانت و غڑائے پا صبر زان بند کلک شے پا مصیبتون مانے دارنگے کلک شے پا طاعت و پا عبادات مانے دارنگے زان منع کہ رسیشی دا لذات و دنیا نا دارے طولت شامل ابن قیم مدارج السالکین کے دا صبر والے کے باب تڑلے جو صبر دے حبس النفس بندول دا نفس دی دا سشی عن الجزائے دا فریادون نا دا خفقیدن نا دویم سری او حبس دا جبل دا شکایت کولو دا اللہ نا دریم سری حبس دا اندامون دا پریشان کیدلو نا سمان دا صبر دا نفس صفت تے
دا جبم صفت تے دان دامنم صفت تے ویلی صبر قرآن کریم کے پشپارس وجوہ سر دے او وجوہ من ذکر کری نو صبر اصل کی شامل ش واستعینوا بالصبر اگر طول حالات ہوتا ایمان یقین تقوی طول ہوتا دا صبر بے لفظ شامل ہے معذتم صبر شامل ہے ورپسی والصلاة ولی روڑی دیت ویلی کی تخصیص بار تعمیم داول رڈیر اہتمام دوجی کہ صبر کو کہے خو پا صبر کے لویش سر صلاة ولی پا منزون کے دا پوخوالی دا دین اذک لکے دلو پا مصیبتون مانے پدے کلوے علاج دا حدیث دا ابو داؤد کرائیے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبہ امر صلی یا فضع الى الصلاة نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانے دے اوکار تکلیف بچرائے نمونز بے کاؤ مانزد دبے پنائی حاصل کرا اور دین گزدہ سشتر باران نکی نو صلاة سے سسخاؤ کے خصوب خصوب رائشی بندر سوگ میں بانے منزو کے حاجت دینے کی گنو منزو کا صلاة الحاجت پکار کے حیران ہے منزو کا دے استخارے ہر زیدہ صلاة ذکر کرے دفن مشکلات دا پارا دکی اہمیت صبر نے رس مستقل ذکر کر مانے پمان اے علماء دلی دین دے استقامت دپارا پمان زبان تاسو اہتمام کے ومون سرستادین خگل کی اور صلاة کی بیا دعاگان داخل لی وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ انہا ضمیر کے قرطبی عطا اقوال نقل کری غرہ دار سے صلاة تراجے کا یا استعانت تراجے یقیناً دامون سے لکبیرۃ خامخاگران نے یا دا استعانت پر صبر و صلاة سرا زان ٹنگول پر صبر و پمانز دا دوار سیدے چیدے گران کار دے کبیرہ کل ماخوذی دا کبورانا کبرہ لکھی دنوالی دا سقن تا اکل ماخوذی دا کبیرنا کبرہ لکھی بڑاوالی تا بیا پسلہ کی چعلا راشی نمانا دے دنوال رسو السلہ کی دے علا اللہ علی الخاشعین دید دے استثناء منقطع ہوئی لکبیرتن علا کل احد اللہ علی الخاشعین استثناء مفرغ ورطائی پدا سے کلام کے ترغیب ورکولی دی رسو صفت تا دا گران کار دے مگر نہ گران پخاشین ماننے سمانے خلق و بزان کی خشوع پیدا کے دل پارا سے سیانت بالصبر و صلاۃ دا آسان شي دا ذریعہ خی کنا مخکوی صبر و صلاۃ کوي د دین د قیام د پارا اس صبر و صلاۃ موږ څنګه کوو دا گران کار نو پزان کی خشوع پیدا کے کنا دل پارا چاہت آسان شي خاشین مادہ شرا قرآن کریم کے ولس کرت دا ولس وجوہ سرا نقل کرے صفت دا انبیاء صفت دا صالحین صفت دا عام مومنان وحالت دا مانزکے صفت دا صالحین دا علی کتاب صفت دا نیکان علماء پوخ دا اور ادل دا قرآن کے قرآن اور یہ خشوع کے صفت دا مجرمان پرز دا قیامت کے خشوع انت ذلت مراد دے دار صفت دستر کو دائی پرز قیامت کی استر کے بہم ذلیلی خاشعتن ابصار دار کی صفت د مخون بمرادی پرز قیامت بدلی مخون خاشعتن ذلیلی صفت د اوازون پرز قیامت بخاشعتن خشعت الاصوات چبی ټول اوازونه کله خشوع صفت د زمک راضی کله چی زمک وچه ته خاشع وي نو دلیل شي خشوع په اصل لغت کې سکون او تذلل عاجز توي دزمه کی سکون ناره چې بوټي د پیدائش دستر کو خشوع داره چې ذلیل او خطه نیولي داواز خشوع داره چې چپ شي نو معلوم شه خشوع په شریعت کې څه دوی
قرطبی لکھی دا یو حیات دے پہ نفس کی چې داغه نه سکون او تواضع باندامونو کې پیدا کی دا یو حیات کی چې داسې په انسان کې راشي نو خشوع باصل کی صفت ته د زړه لیکن سمانه داغه پاندامون باندې مرتب کیږي پاندامون چې سمانه مرتب شي آیت بیا خضوع وي په جواب باندې چې سمانه مرتب شي آیت تضرع وي دا بیا فرق دی د حذیفه رضی اللہ عنہ روایت ده چې د خشوع د نفاق نزان بج اوساته شاگردان ہوتے خشوع د نفاق سے تو ادار سے بدن ظاہری کی سڑے عاجزی کی اور پزر کے خشوع نہیں ابراہیم نخی سوری نے روایت کی اگو یہ خشوع دیتے نہ ہوئی چڈوڑے خورے اور زگی وہ چڈوڑے خورے اور زگی جامعہ گوندے چیز صوفی ماز خشوع آ رہے ہیں اور سر نے ٹیٹ کڑی خشوع دار چمالدار اور غریب ورطہ پاک کے مسائل کاری اور فرض اللہ تعالیٰ کے اللہ تعاجزی کئی دی تو خشوع ہوئی ابن کثیر ہوئی پا خشوع کی سلور صفت اب جمع کی تصدیق قول لمان ذر اللہ یقین قول پہ ایمان اللہ نے یرا قول اللہ غضب و عذابنا اور تواضع قول حدیث کی رائے یہ سڑی منسکو اور سر ادا سے کوکڑو عمر زلان روایت کے عمر زلان ہوتے خشوع چرے پسٹ کے نا خشوع پزر کے رسٹ دی اچت کھا سم ادرے کا مانزتا نو خشوع الکی دا اصل یرا دزرا چاغا انسان کے پان دامون کے او پجب کی خیستہ سر پیدا کی دا اللہ نے دا عجز سری دی صفت سرا صبر مسڑی تا آسان شي صلات مت آسان شي ولید اللہ یہ رب غالب شي کنه اللہ یہ رب سڑی غالب شي نو عبادت تو آسان شي الذين يظنون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون دی آیت کی صفت موزحات الخاشعين ذکر کئی دا صفت دے چھ بڑے وضاحت کئی ایادا پا مقام دے علت کے دپار دا خشوع پیدا کولو خشوع سنگ پیدا کی الذین یظنون نو دا ترتیب شو زان پا دین کلکے صبر و صلات کوئے صبر و صلات خگران کار سنگ بے کوئے زان کے خشوع پیدا کے خشوع سنگ پیدا کے الذین یظنون پا دی طریقہ زان کے خشوع پیدا کے طریقہ دا خشوع دا پیدا کول الذین یظنون انهم ملاقو ربهم دادا سے خلق دی یظنون چا ظن کی شرف سر مخامخ کی یقین کی پری بانی شمگا مخامخ کی وقبل لب سرا اور پری چی یقینا منگا آغت ورگرزهم پری بانی یقین دے ابن جریر عرب خلق یقین مسماکی پزوان سرا شک مسماکی پزوان سرا گویا کہ دا زوان دا ازداد نہ دے ابن جریر میں کثیر دا مجاہد نے روایت کی ہر زوان پہ قرآن کے علم دے اگر سیدھے نباز امور مستثنا دی قرطبی ویلی زوان پاسل کی شک دے خو لیکن میلان دے اور جانب تا کہ میلان پکنی بیاتن یقین جوڑ شی دزوان مادہ قرآن کریم کے ناش پہ تکرد دا اور آگے یو تفسیر منگا صورت حجرات کی نکلے دزوان اقسام بیاد طریقے لی دزوان طریقی صرف وہ مقصد دائیں دار زوان کل دا وہم پدے کے استعمالی گی وہم زوان کلا دا گمان پدے کے استعمالی گی دا شک شاید شک ویلی کی زوان کل دا گمان پدے کے استعمالی شاید جانب راجح ہوئی زوان کل دا یقین پدے کے استعمالی کل چی دری نرسو ان نراغلی ان تاکید دا پار دے ندا دلیش چی زوان نمرادے کی یقین دے خلق چی دا یقین کی جان ملاقو ربهم
ملاقوز لقان ماخوذ لقاء قرآن کے تدریس کرت راضی ودائے مختلف وجوہ بیان چھ لقاسی لقاء دا اللہ لقاء دا اللہ تعالی یوم آندار پہ جنت کی دیدار رویت اللہ فی الجنت سورہ احزاب کے اغراض دویم لقاء اللہ سے ترغیب دا حصول دا لقاء اللہ اللہ یہ ترغیب ورکڑے اور دا صفت دا مومنان گرزو لے اور زجر رکی پہ انکار دا لقاء اللہ کافران ہوتا بیا لقاء دا رب چلی او خود دیدار کول دی بل لقاء دا رب نہ مراد دے مڑ کے دل سڑے پر رب تو رسلمان سم مرش دے تو لقاء رب دریم لقاء رب سے تو لقاء الحساب حساب تو مخامخ کے دل دیدے کی راٹول مراد کے دیشی چاہیے ملاقات نہ رب نہ مراد سے جزا و حساب تا رسیدل تفسیر قرطبی ہوئی خازن ہوئی مراد دینا پاخرت کی اللہ دیدار ہے بل قولدار شلقان مراد دے ثواب درب حاصل اول مان پائے بن بدی الذین یظنون انهم ملاقو ربهم خاشیندہ سے خلق دی شدا یقین ساتھی شدی بما رب تمخامخ کی د جزا حساب د پارا چدا عقیدت سوک ساتھی نپاغ کی خشوع راضی قیامت چی یاد ساتھی او کله چې ملاقات ته مراد دے کسی جنت کی دیدار حاصل اول نو دا خو سړی دا یقین نشي کولی چې جنتیم کنا انت ځوان بیا په خپل معنا کې امید ساتي ګمان کی امید ساتي ول دا ول معنا غره او ځوان او ملاقات د مراد سره ملاقات رب دے معنی داغلی دل پدی دنیا کے ولیکن پطریقہ تشبیہ کہ حدیث کرائی ان تعبد اللہ کانک ترا دا اللہ بندگی کے گویا کسی اینے دیکھیو ماندام نہ پمانز کے خاشین ستئی مانز کے خاشین دا خشوع صلاۃ تعریف دے بیان آخلق یظنون چلا خیال کے چم اللہ تمخامخ ولاڑیو زړه کې دا خیال لا ول چې بس ځان لا ته مخامخ یم نو زړه کې به خشوع پیدا کی کنه ا کدا نشي کوله حدیث کراین دا خوایا کنه چې الله ما اینی بل دا عقیده ساتي جانهم الیه راجعون الیه ضمیر رب تراجه یا بازی جزا تراجه یقینا دی با اللہ تعالی تخامخا اور گردیم صرف اللہ تا اور گردیدل مراد دینا عقیدہ دا باس و دا جزا سمانا دشا پزدکی چا عقیدہ دا باس و دا جزائی آخل کو پزنون کے خامخا خشوع راضی اور خشوع شراشی نپائے سرا صبر و صلاة آسان شی صبر و صلاة شراشی نپدین بانی قیام آسان شی